شپېته اربه ډالرې کومک د یوکرین دپاره، څوارلس اربه ډالرې د اسرایل دپاره، او د سیاسي پناه غوښتونکو او د پولې د امنیت دپاره نورې په اربونو ډالرې امداد په داسې حال د ځان ښکار دی چې امکان دی دغه د 113 اربه ډالرو د مرستو امنیتي تړون به راتلونکې اونۍ د سینټ نه منظور نشي. American people want a solution. امریکای ولس د دې مسلې حل او غیر ضروري سیاسي کړکیچ ختمول غواړي چې لوی اوردې مودې راهسي هرڅه له ناکامۍ سره مخ کړی دي. مشتبه د پولو د امنیت لپاره پوره مرستې ورکول وی چې دغه کار پوره کړو. صدر بایډن لتیرو سلورو میاشتو راسي کوششونه کوي چې دغه بیل د سینټ نه منظور کړي چې په بدل کې د ریپبلکن ګوند غړي په ایمیګریشن نظام کې د بدلون غوښتنه کوي. For those Republicans in Congress who think they can oppose funding for Ukraine. هغه ریپبلکن غړي چې له اوکراین سره د مرستو مخالفت کوي او دا غني چې احتساب ور سره نکېږي، نو ورته د معلومه وي چې تاریخ هر څه ویني. په سېنات کې ډېر د ریپبلکن ګوند غړي وای دوی سره مشوره نه ده شوی او دا چې د غبل په پوله د امنیت په اړه د دوی اندېښنو ته پوره جواب هم نه وای. We should have included border security metrics. مونګلا د پولو د امنیت لپاره داسې پیمانه ټاکل پکار دي چې معلومه شي یوکرين سره د مرستو د خوشی کېدلو وروسته د پولو په امنیت څومره کار وشو. ډېر د ریپبلکن ګوند سېنټران په دې خبره هم د دغه بل په منزورولو بيزړه دي چې دوی په دې باور نه دي چې د کانګرس د ایوان نمائندگان نه به منزور شي او کنه، چرته چې هم د ریپبلکن ګوند اکثریت ته funding proposal. هغوی موږ ته د امیګریشن د اصلاحاتو په اړه اضافي وړاندیزونه راستولي، خو د پولي د امنیت کره اصلاحات نه دي، نو ځکه دغه کار نشي شروع کیدلی چې پوره غوښتنې پکې نه دي پوره شوي، کوم چې د ملک ضرورتونه هم دي. په سینټ کې د اکثریتي ډلې مشر چک شومر وای په دې اړه رای اچول کیږي چې دا خبره پر ریکارډ راشي چې ریپبلکن ډلې یو تړون مسترد کړي. How could you negotiate with people like this? دا سی بسنګ خبرې کیږي مونږه خپل پوره کوشش وکړو او هم دا زما کار هم دی چې دواړه پټې پر سلاشي وړاندې بدوی ویل چې د پولي د امنیت د بل نه بغیر د اوکرين بل نشي منزورولې، ولی اوس چې پکې د پولو د امنیت ماده هم شامل شو دوی بیا هم د اوکرين د مرستو بل نشي منزورولې. دا څه خبره شو؟ د ډیموکرات ګوند مشران چې د دغه بل په منځوري کې د ریپبلکن ګوند د غړو سره خبرې اترې کوي وای ریپبلکن ډلې د دغه بل په مخالفت سره انتخابي ګټه ګوري. President Trump has made it perfectly clear. په پنځه صدر ترامپ کار ویلي چې هغه د پولي د امنیت دوه ګوندی ځحل نه غواړي او دا چې هغه غواړي په پوله اړې غړي وي، ځکه چې د هغه په خیال دا هغه ته سیاسي ګټه ورکوي. د اسرایل د مرستو بیل هم د نهه پورز د کانګرس په لاندینی ایوان کې ځکه پاس نشو چې دغه ته د ډیموکراتیک ګوند غړو غوښتل دغه بیل دی د یوکرین او د پولو د امنیت سره یو ځای منځوري ته وړاندې کړی شي. د ویو وی کېترین جپسن د پاره، بختورشاه، وایس آف امریکا، ډیوا، واشنگتن ډی سی.